جی هاي سوس مراد سره نمبر راکړی تاسو ته رنګ وکړل سات مخکي. او دیا زه ما غالک خبرې کوم. نو څنګه چل بکو جی سو بس وای سو بس دو اخلي جرو دی برای دو جرو 2000 خو ډیر دی لای گزارو کې زه یوازې م کنه مطلب ما سره څه کوشتم نه صحیح دی تن بس ورایي 1500 ډیر دی چې زه یوازې ما 1000 روپیا بدل درکم او ما سره څه کوشتنه 1000 روپیا 2000 روپیا او خلک د دوو کسانو یا درې کسانو 1000 روپیا بدل در ملګرو یا شجر به تاسو ډېر خپې جنې د دې یو ویډیو سره شریک کوم چې دا په 500 روپۍ یو زنانه یو جنې رضا کړې ده د سره لپاره د غلط کار د لپاره رضا کړې ده د دې ټوله کې قدر سره شریک کوم او د زنانه ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې څه غلطیانې دي او څه حقیقت دی چې ټول تاسو واورئ او وینئ او ویډیو سره د وګورئ او بیا پرسته یو څه خبرې کوو چرته مزه راځي د ویډیو سره وګورئ سلام علیکم څنګه خیر تاسو سيادت خیر دی امن دی امن په اسانه روسي دی کنه تکلیف مو کې خو نه تاسو نه ته نزی پاتې کیږي چا اوځي ها ټیک شاتر اور ما فاضل کر شاتر اور یو خبر کو نه دا ځکه پتا ودونه نو وخت دی او چې تاسو بل څه رنګ من کړی دی جناب ها اون کورس سودا مو ده وای او جی نورمال بچی دي شتا ټیک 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 نو یو څه خبرې کو غدا راوړم شاته سره ټایم اخلي یو کسٹمر سره مطلب تاسو لاړ شو 15 منټه بس 15 منټه دا اورډر کم نه کم نه خلاص مطلب نه نه لکه پوره خبره او جی اچھا سره ټایم اخلي یو 15 منټه خبرې کو نو بیا به داینه پسته زمانه پایرګه بیا ته تلی شي کوته ما خو هیڅ څو عمر بډیر مطلب ته ینګ جینه ماشاءالله خو خپل سواد مدن او بچو خو شته وی چشته مې ادم اشته قانون پر خند دو بچی مې دی بس ها اته نه کنه مو شي بس بچی ساته منو ها بچو دې ګان جون دې سو کوتا چې بچی شته پری دی بچو چې خپل نغره نه سو پری دی کله کې اسی ته او څو نو خوشی دې کار ته روتي مطلب دا کار مار نه هتا نه پر دې مزدوري کړی دا دې کار لا پینې شپه مې شنه شي ضرورت مجبورې نه خو زګه چې بس دې تاریخ کې مې کان شو خو ګردو کې مې شګه د زخم شو نشم پته کار کوله دا پر دې کار ډاله پزور کی او کې نه نډلې جاته مجبورې مې اورې مجبورې دې کار کړو تیم کنه ما نه دی اپریشن نه دلګل خپل اپریشن نشم کولې خو زم بزم میاش کړی په وزن بچي مې سړي قریب رمن راځي بیا رمن راځي خرماچه د تیری را سره غمی مال ګر سره غمی زم چې وانه سبا کې بیا خو دا پریشن کوم مزي چې پرم راځي بس خبره ختم کوم یا بل ته پته کوز بچي سم ځان نشم پرې خو دې لکه مطلب بیا دا غنه پس پته چې پاریز دې پکې نو ځکه ته پریشن پاریز دې میاش دوه خا مخه په انسان پریشن شي تری خېګر شي نو په پاریز به کې غره نو مطلب چې څنګه وستا وي زما مطلب بیمار ته کنه نو په سکس چته چا سره کې نو پای کوم وتا تکلیف خو درسې هیڅ تکلیف نه وران ته شم چاز کیږي خو الله په سر غوا ته شم چاز کی نو دزي او زخم مې کول غت یو ته شي یو اسبوغ مې دز دل کی ته زوی نش پر سي دلم دې زخم دوي وی نه تانه زی الا زر نه شم کول خو او رس کې سو کسٹمر اٹینډ کوي داسې ان کې 15 شي لس شي داسې او سي خو 500 روپے وسه پیسې 500 روپے 500 روپے وسه دې بس زمونه هو ډیره واغش زر دې واغش نو زه دا چې لکه متاسف وروه ته بده وځم خو مطلب د لاره کریم پکې شو مطلب په 500 روپے زنه شو آسان شو بالکل آسان شو نو نام آسان شو مطلب تاسو سر نو مرګري وی کنه مردا نو مرګري دا سره غات نشته داسې خو لکه دا سي بس زه مجبور شم او شته دی دا کې مطلب د معاشره کې شته داسې معاشره کې دنیا کې ډیر شي دي خو کم کم زه بتره دي انا مجبور نه غوښتل شو شي د سوق مستر نه کار نه تکور کې خاوند خو پرې خېرور پلار یا داسې هیڅوک هم نشته خپل خپلوان مې اوسه پوری چې مور پلار مې غریب دی نسو کې تاسو هم نه کوي خو زه به کنه کولای شم ته ګورم نه خو او په خپل باندې پوری به مطلب ته واخت په کور کې داسې یو کس چې لکه مطلب ګټلو وایي زه ګټلو وایي چې هغه خبرې نه سي نو بچی دې ماشوم نه سره امام خزه امام سره مچ مانی پیدا کړی ما بچو خو سو پور کې دا د سګي ورځ روټي ور کې نن سبا موږ د مالک اوسې کوم چاوسه کور جمعش په تر کارونه مشمانو کې خیراتي پرې چې تاسو زر کې خپل کار کې زما کور ته تاسو پنځه من ماټ وخت یا شابه زر خبرو ټیم سړي خبرې نه خپل بيستي چای سم نه کړی
په خپل راغلی جسم پروشه ته کنه مطلب چا سر چا یو انټی یا داس یو مرګری ته ویل شي بس دا کار شروع دی کې پیسې لري مرګری مغیره وشت مغیره چې پر دې مزور کې ته نشي کولای په تا ما تکلیف ته راشه دا کار وکړي چې بدن خو نسري سر 50 روپیه په کوټه ورځ ژوند بچلو پیسې کې ځان خو وطن نه په درې مرزو زه پس ورم مرزو پس 50 روپیه پیدا کنه دا کور خرچ وشي نو زه چې دې په ځای خیر مې غوښتنه ټیک نه مطلب خیر مې غوښتې دي او سلام مې کړې دي ارسته مې کړې دي په خیرونو کې چا ډیمانډ میمانډ کړی جسم ته عزت ته بدی غلی کاغه ګوري کاغه مالی کاغه دکان نه عزت ته بدی غلی په غلط نظر خلک غلط نظر ګوري سب چا پیسې خلاتې نه ورکړي تا زما نه اډوانس پیسې او هغه شی دغه وجه سو مطلب تر دې پیسې ته چې هغه دغه پیسې او تخته اندغه شان بیا پاتې شو دا شر ته شی ته سره شی ویږي خو وخل ته خل د شر شی شی ویږي اول نه شی هر کس مزه ته سره شی ویږي بس سو ګو بس سلام پټلې کې خو درې خو سره اوس تر ګو سم سره ده دا ول شر ته وخل مخل کړی دی هاو جی وخل ولا خلک کوي وجه سوي مطلب پیسې سګنو ورکه بس عزت سلو به موشي پیسې نور کې ورته کوله موشي زیاتې موشي بس دا وجه نه شي زموږ زیات پریشان وي زیات خپل او یو ټایم کې مطلب یو ولا کې کنا سلو 15 یاره سړی مطلب کسٹمر راتلی شپږی وای دا سلازي ورس کې اوس اوس ډیر راځي بس نه یو ټایم کې اډوم را ټایم کې راپین شپږ دا سلازي په یو ټایم 15 کسان نه وي سوله خرچې د ساده کور زنه تو یاره زین چې کریم دا بل مې نه خېټه خرچم دا بس دا کرا وانه په سرکار سو کې داخل کړی دي ماشومان نه خامہ په پنسل سره په ورغواړي ورکوم بل ها نو دا ار سره سره کوم دی زما لګري سي مثال لګا سړي په شان دې پیدا کوم وانه مزما په چیو کړی زمانی پیدا کړی سګ نه ورکیا ولا نو سو ته پوس کې چې دا سو پیدا شي تا تو وی شي ستا سله ګډر خرچه تا لدار کوم کنه سله له سره خو کې صبر را باندې چې سو بلدا له سره دې نو دا نه پس بدا کار مار پرې دې چې ما له سو خرچه راکې په کور د نظم کار سي زبو زو په پیسو ته تاسو زما خو دې رسول الله علیه ما سما خدای کار سره خو هم نه وي مجبوری ده الله ته پته راځي چې انسان ته کوم مطلب خو دې پاګه دوه سو کوم پیسې راکې تاسو میاشته خو چې په کور چلے کنه څنګه چې سړی ته پتی تاوی زه کور سړې مې مو خزم نو سونه خرچه بيستا د کور شل زرا ډیر زرا 5000 زرا 5000 روپیه میاشته زما لګي ځکه چې خرچه ډیره زیاته ګران شي وي خرچو د وژنه سو کسان یو کور مور پلان مې دي زه ما بچی مې خبر شي مطلب 15 پک کسان یو کور جی ها اونده کې د کور کوي د بجلی بل دی ها چې بل ما سبا چې ډیر راځي وي ها بل هم ډیر زیات دغه مسلې اکثر کری پټم ورځي کری نه ورګه کور خالي کوم دا کور ورځې دم ډیګرانی مسلې دغه وي مسلې کډو با سپور پیسې خرچ نه کری نه شي ورته کور خالي کوي ته نه غړې شي لکه مطلب دا سي دا کار چې دی دا بد کار دی ښه کار نه دی دا کار ډیر بد کار دی مونږ زو د سپیزي ها زه پیزې نه چې الله پاک دې مونږ انګار شي دا ته په دې کې چې بچا دی دی نو دای به وجود هم چې تاسو نه پته دی بیا هم دا سو هغه ډوډۍ هم سو دی زګر د اسمان نه لاره کوزور یم ته راوښته نه هم په کار چې تاسو پلان مشته کنه پلان نو پلان مې سو دا مې نه سره کې بلاک شوی دی بیمار نه بیمار کول کیږي تاسو ته مانسه کارو دی عمر سو اتیا کارو مې اتیا کارو دا مې سو ځاګه نه نه پریوزي خو مله ته بس پنګې سوله کوم دا لړک کتري سو کوچ پیسې ګورځولې را پسې راشي دا به په تیرې په لاسه ته راشي دې زندګي خو دې چا نه کوي چې مال چې کوم څه په تکلیف راکړي کوم اخرت هم تباه دنیا هم تباه اس خوشالي نشته په دنیا کې مته هم چې خدای پاک تعالی مو پیدا کړی دنیا کې سخت ده جلو مخې دا د دنیا دا پس زه چې تاسو وایم یا د ستنزمون ته یا سمرګور ته او غته له سپینزل له زیاتې شل زر روپۍ میاش درکې نو ساو په گزارو شي یا د سکار ته عزت کپلې خرصول شي کور کې ان سګار نه جن شم کول سوټي خرصول دي کپلې کارتن شروع کور کې دنیا خزو مالک شروع کړی ځان شاه مریانی چا دکان مری کوتا سو کته دا دا یا شجر یو ویډیو وا د خپل پروګرام د خپل لا کې دا چې په اړ یو لا کو کې کما دا شانتي زنا کیږي دا شان غلط کار کیږي آیا دا زنا او دا غلط کار د صد وجه نه کیږي او د سره پاره کیږي خو ټول مسله ټول دا کوم زنانه چې یا یو خزه یا غلط کار کړل چالو کی نو غلط کار هغه چالو کی سم مجبوری پکې د سم مسلې د غې د وجه نه یا هغه ته چې کوم د خامخاسه دنیا د کنه سم مسلې ورته دی د غې د وجه نه غلط کار چالو کی خو غلط کار په خپل نشي چې په خپل چر را پاسي او که غلط کار هغه چالو کی هغه د چا په ونه باندې د چا په مقصد باندې د چا کتنه باندې
așa na car chiar că nu mă gândeam pe care de așa jad deir acolo xabar care da deir acicat pe care de deir mesaje care de ce bai ma saud regai da așa na galat cam ardei cam galat carune care ce da mânga de dunia na da de ala care na de poftun fana da xatam cu de așa jad zara să margar mă înșală da galat carune va xatmau o tot măxat zama da eu xabar iasă de cam caz ce galat car chiar că ei au asa că urta hai nu rămbe a caz rubasel pe care de ce cam caz urta چل چلنه خوده نخی وای یا رسوالو که مزدوری که پلانکی و که آغا ارتا نخی بیا ارتا دی که دیر پیاسی او دا کار چلو که دی که بستا چی کم ده بچی ما شومان غط بی وارو طول بخوشحالی نو منگ لپا کار چی دا کم غلط کار چی کم کس را بلی منگ دا غرون بی اونیسو منگ دا غا چی کم دارون بی ده معاشرت خورو بیا منگ دا غا دی دنیا تو خیو چی بایی دا کست غلط تا خلق را بلی نیا شجر دیر خکول میسی دیور کرده دیر خکول پروگرام دیر کرده او داشن انشاءالله تا سبا که خیر منگو دریگو سمر غلط کارون جی کیگی نو منگ با کستان را نیسو او منگ چی کم دا جیلونو تا داشن تی پولیس تی پاوالا کو زکر چی معاشره داشن تی رو تر رو گنده کیگی دا صده وجنه یا خو مجبوریانی دی یا خو غریبی دا یا چی کم دا گرانی دا نو دار یا چی کم دا دیتا گوری نو داشن غلط کارون بزنگ پا دی معاشره که سیوا کیگی سیوا کیگی دنیا و بل سیر تواوری بز بیا بسم نی نو بیرو سلی عظیمی دیر زیاد تا شیر که ملگرو دا دا شجر یو کهانی و دا غای و بیانو ما تا سورا پیش کنو بیرو سلی عظیمی دیر زیاد شیر که و سلام